داسې ماشومه را غواړم چې هغه هم د تعارف محتاج نه ده بلکې دویمه نازي اقبال خدای پیدا کړی ده خو کیدی شي چې دا د هغې نه مخکې هم لاړه شي ما ورته وختي ویلم ماسخوتن څو رکاته یو یولسم واړه ده نه پوهېږي که نه او په سندره چې کومه یې په هغې پوهېږي نو زه یې را غواړم تاسو به هغې ته لاسونه تسې پړکوئ ځکه چې پړومبي ځل دلته د سټیج باندې ستاسو مخې ته راځي نو راځي ستاسو په درون هرکلي کې د لاسونو پړکار کې دل راج